د نورو په اوږو بار، هغه چې له خوراک څښاک نیولې په بایسکل د کېناستلو ښکته کېدلو درون پیټی اوس یوازې کورنۍ زغمي. 33 کلن محمد 15 کاله وړاندې د پخواني ولسمشر حامد کرزي د واکمنۍ پر مهال د اردو لیکو ته جذب شو، خو له دندې 15 کاله پوره نه و چې په ماین چاودنه کې دواړه پښې او لاسونه قطع شول. چې هغه ته ما وي ما خو درګونه خو ژوندي وو، بیا چې کله ما دغه ترجمان ته مې وي ما چې دی ما د لګېد خپې وغځوه زه ډېر شخ شوی. هغه راته وویل چې ته خو نه خپې لرې نه لاسونه لرې، چې کله زه خو ډېر سخت په هغه کې وم چې کله کمبل یې رانه هغه کړل او که نه ډېر یو هغه لات نه دی خدای پاک دی. بس محمد پامدی معلول ځان له تیرو 9 کالو راهیسې د شپږ کسیزې کورنۍ سرپرستی کوي. وایي پلار یې له یادې پیښې وروسته په رواني ناروغۍ اخته شو او مشر ورور یې په نشه یي توکو روږدی شوی. هغې ورځې باندې چې کله خپل حالات مې ولیدلو چې نه مې پښې شته نه مې لاسونه، بیخي داسې فکر مې وکړ چې بیخي چې ما هر څه لاړل ژوند زندګي مې لاړه تباه شوه. نوموړی وایي د کورنۍ اړتیاوې د معلولیت په څه کم 10,000 افغانۍ معاش پوره کولې، خو په وینا یې له تیرو شاوخوا شپږو میاشتو راهیسې معاش نه دی ورکړل شوی. خپله د کور سرپرست یم، دومره معاشونه مې اوله وو او راته راکول، هغه باندې به ما خپل د کورنۍ یا څه ټول مشکلات نه حل کېدله، بیا هم یو څه نا څه مشکلات مې په حل کېدل، اوس مې هم معاشونه هم نشته دي. محمد چې تر اوسه په دې نه پوهېږي چې نور د معلولیت معاش ورکول کېږي که نه، وایي هیڅ وایي لاسنیوی نه دی کړی. زه د یو پلته ګورې وس نه لرم چې زه ځان ته ګولۍ واخلم دوا واخلم. زه هغو نه غوښتنه کوم چې ما سره کومک وکړي. زه یو داسې مشکل لرم چې دوامداره مشکل مې ده چې نه مې لاس ده نه مې پښې شته. زه د تاسو کومک ته د تاسو لاسنیوي ته دوامداره ضرورت لرم. یوازې محمد نه دی چې د جګړې له امله معلوله اوس د ژوند سختې تیروي، بلکې د ده په شان زرګونه افغانان شته چې په تیرو جګړو کې معلول شوي او له فقر کړیږي. د پنجشنبې په ورځ بدخشان کې یو پخوانی سرتیری د لوږې له امله د خپلو دوو زامنو خرڅولو ته مجبور شوی و چې د سیمې خلکو یې مخنیوی کړی او مرسته یې ورسره کړې. هڅه مو وکړه د معلول شویو کسانو د تنخواو په اړه د اسلامي امارات نظر هم واخلو، خو له اړیکو سره سره بریالي نه شو.